تازلیم مجبور کړي سمنت او سزارې ته سبقونه دي خودل زما بچو ته نو دي قتل خپل صحت او بیماری ته دا نن محفل چې منور دی دا دې راکړو چې عزت نن ما او زما دي مرکه ته ستا نصیب کې لیکلې مشقت ته معشومان سره ستا زړه کې شفقت ته او قرآن چې زده کړي بل ته ښایي حضور مې غوره دی ته وایي قرآن چې زده کړي بل ته ښایي حضور مې غوره دی ته وایي او تا قرآن چې دې زده کړی بیا رسولې تا معشومانو د پاتې او د پاټلې ته نن گلاب میں ختم دا قرآن کڑے دے دامی پاک مولا پا مونگ احسان کڑے دے نن گلاب میں ختم دا قرآن کڑے دے دامی پاک مولا پا مونگ احسان کڑے دے دامی پاک مولا پا مونگ احسان کڑے دے راضی ملائکانا دی محفل تا دا قرآن راضی ملائکانا دی محفل تا دا قرآن رسیگی تر اسمان دا بیان میں نبی آخر زمان کڑے دے نن گلاب میں ختم دا قرآن کڑے دے دامی پاک مولا پا مونگ احسان کڑے دے راغلی عالمان دی پا اللہ باندی ڈیر گران دی راغلی عالمان دی پا اللہ باندی ڈیر گران دی دا چی سمرا میل مکان دی دا زمونگا قدر دان دی زکا چی قدر ابراہیم علیہ السلام دقبل مہمان کڑے دے دامی پاک مولا پا مونگ احسان کڑے دے نن گلاب میں ختم دا قرآن کڑے دے اللہ پاک مہربان دے نازل کڑے قرآن دے اللہ وی ڈیر آسان دے ختم کڑے اویس خان دے ہمیشہ مورو پلار دغا ارمان کڑے دے دامی پاک مولا پا مونگ احسان کڑے دے نن گلاب میں ختم دا قرآن کڑے دے دامی پاک مولا پا مونگ احسان کڑے دے تربیت دا بچو دا دلوی حق دا بچو تربیت دا بچو دا دلوی حق دا بچو مرزائیت نمانو شرک و بدعت نمانو دغا تعلیم دا بچی حضرت لقمان کڑے دے نن گلاب میں ختم دا قرآن کڑے دے دامی پاک مولا پا مونگ احسان کڑے دے نظم لکلے دا سرور دے دا چی جوڑن پا منگل اختر دے دا دا اویس بخت بختور دے او دا سنے چی پا قرآن باندے منور دے دا پا منگ ٹولو اللہ بھی احسان کڑے دے دامی پاک مولا پا منگ احسان کڑے دے نن گلاب میں ختم دا قرآن کڑے دے نن گلاب میں ختم دا قرآن کڑے دے پنظم چی دی حد کڑے دے دا قرآن دا آیت چتا وضاحت کڑے دے داڑی دیر کلے نصیحت کڑے دے پٹول کی دا شاعرانو داتا چی شرکت کڑے دے شیر شاعرائی کی تعریف دا نبی حضرت حسان کڑے دے دامی پاک مولا پا مونگ احسان کڑے دے نن گلاب میں ختم دا قرآن کڑے دے دامی پاک مولا پا مونگ احسان کڑے دے